د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس محمد اشرف غني د پولیسو اکاډمۍ هغو ښځینه فارغانو ته چې په ترکیه هیواد کې خپلې زده کړې بشپړې کړې دي د مبارکۍ پر مهال وویل تبریکی به هر یک از فارغ التحصیلای ما. همه ما سر شما افتخار میکنیم. هر کدامتان یک قدم به پیش گذاشتین، زن افغان یک قدم بزرگتر به پیش گذاشته. پارک په همدې مناسبت جوړه شوې نننۍ غونډه کې چې د هیواد لومړی میرمن او د کورنۍ چارو وزیر هم حضور درلود، جمهور رئیس د پولیسو اکاډمۍ د دغو نویو ښځینه فارغانو له کورنیو څخه مننه وکړه او ویې ویل هر خانواده که امروز دختر خود به پلیس ملی افغانستان سپرده تمام ملت مدیون خود ساخته. از مادرایتان، از پدرایتان، از برادرایتان، خواهرایتان از صمیم قلب به حیث رئیس جمهور کشور من ابراز امتنان میکنم. روحیه را که خانواده های شما رعایت کردن روحیه است که باید تمام ملت قهرمان افغانستان تعقیب کنه. د هیواد جمهور رئیس د دغو ښځینه پولیسو او د دوی د کورنیو دغه تصمیم چې خپلې لوڼې د ملي پولیسو په لیکو کې د هیواد د خدمت په موخه تنظیم کړي یو عالی تصمیم وباله او زیاته یې کړه یک تصمیم نهایت دلیر گرفتیم، یک تصمیم جرأتمندانه گرفتین. از هر کدامتان فرد تشکر. جمهور رئیس د کورنۍ چارو وزارت او نارینه پولیسو ته په خطاب کې وویل باید شرایط مساوی کار و شرایط بهتر کار از طرف برادرای پلیس ما به خواهرای پلیس ما فراهم شد. چونی پیش شرط عزیز که تمام نسل‌های آینده دختر افغانستان در صنف 4 یا 5 یا 6 که وقتی که از پیشان پرسان میکنن که چی میخوایی شوی باید در 5 انتخاب اولشان بگه که پلیس میشون. محمد اشرف غني له بېعدالتۍ سره د مبارزې په برخه کې په دغو نویو فارغو شویو ښځینه پولیسو د عدالت د تامین او د قانون د تطبیق ټینګار وکړ. هر هموطن، مرد یا زن، غنی یا فقیر، جوان یا پیر که بر شما مراجعه میکنه در حقیقت تقاضای عدالت داره و از این جهت نهایت ضروری است که شما به حیث جوانا، به حیث آینده افغانستان بتانین مثال تطبیق عدالت و تأمین عدالت برای هموطنان رنج دیده تان شد.